ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور د لوی څښتن تعالی په نامه سلامونه ستړي مسئ د بلخ د ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د دې مهال خبرونو ته زه عبدالرحمن عاطف هرکلی کوم. د مزار شریف ښار د پسته مزار سړک د اسفالت چارې د مارمول سړک څخه تر بهار کانټیننټال هوټل پورې په عادي او منظم ډول روانې دي. دغه پروژه د مزار شریف ښاروالۍ له مهمو او بنسټیزو پروژو څخه شمیرل کیږي چې د ښاري زیربناو د ودې او د ښاریانو د ترانسپورتي ستونزو د کمولو په موخه پلي کیږي. په مزار شریف ښار کې د پسته مزار سړک د جوړولو چارې په منظم ډول روانې دي. د دغه سیمې اوسیدونکي د یادې پروژې له تطبیق څخه خوښي څرګندوي او د ټولنیزو ستونزو د له منځه وړلو او د تګ راتګ په برخه کې د اسانتیاو رامنځته کولو په موخه اغیزمن ګام بولي. د خلکو په وینا د پروژې له پیل مخکې د سړک وضعیت ډیر خراب او په باراني موسم کې د اوسیدونکو او موټر چلوونکو لپاره ګڼې ستونزې رامنځته کولې، خو اوس د کار له پرمختګ سره د ښاریانو هیلې زیاتی شوی دی. نوین و سپاسگزاری نمی است که سرک ما بخیر جور میشه، اسفالت شده و قیر شده، مردم از مشکلات برآمد. در بهار از گرد و خاک، در زمستان از گیل و لای ما خیلی به تکلیف بودیم. نام خدا ما در بسیار خرسند هستیم. بسیار ما از پیاده رفته نمیتونستیم، یک موتورسیکل رفته نمیتونستیم، موتر رفته نمیتونستیم. ما در این روز که رسیدیم بسیار شکرگزار هستیم. په همدې حال کې د مزار شریف ښاروالۍ د انجنیري برخې مسؤل او د قراردادي شرکت استازي د پروژې د تطبیق له بهیر څخه ډاډ ورکوي او وایي چې د دې سړک ساختماني چارې په اساسي معیاري او له منل شوو نورمونو سره سمې روانې دي. د دوی په وینا د پروژې ټول تخنیکي پړاوونه د مسلکي انجنیرانو تر دوامداره څارنې لاندې ترسره کیږي څو د کار له غوره کیفیت څخه ډاډ ترلاسه شي. مطابق با نورمای انجینری فعلا ما طبقه بندرکورس سرک قرار داریم که مطابق با مواد ما مکس دیزاین توسط لابران جور کردیم و اون مطابق با مکس دیزاین ما ریخت اسفالت خود ما آغاز کردیم و وقتا فوقتا ما از کارکرد شرکت تست به نام اکسترکشن توسط لابران در پلنگ ما اجرا میکنیم. مسئولین همدارا زیاتوي چې د پسته مزار سړک د اسفالت پروژې کارونه تر دې دمه شاوخوا 90 سلنه بشپړ شوي دي او د پاتې برخو له بشپړېدو سره به دا سړک ډیر ژر ګټې اخیستنې ته وسپارل شي چې ورسره به د ترانسپورت په برخه کې د پاموړ اسانتیاوې رامنځته، ترافیکي ګڼه ګوڼه به کمه او د ښار ښکلا به نور هم زیاته شي. بسیار یک سړک اساسی جوړ شده دیگه قسمی که در قرارداد بود با معیارهای استاندارد بین المللی ما را لایه به لایه روزهایی که برآمده بود مشکلاتی که داشت ما را حل کردیم. بالاخره دارای دو لایه 20 و یک لایه 20 کورس و فعلا هم دو لایه قیر داره که بیندر 6 سانتی است و دیگرم 4 سانتی است که بعدا بخیر هفته بعد هم انداخته خواهد شد. د یادونې وړ ده چې د مزار شریف ښاروالۍ په وروستیو کلونو کې ګڼې زیربنایي پروژې د خپل کاري پلان برخه ګرځولې دي چې موخه د ښار دوامدار پراختیا او د ښاریانو د اساسي اړتیاوو پوره کول دي. د بلخ ولایت د ترافیک مدیریت وایي چې په مزار شریف ښار کې د ترانسپورتي وضعیت د ښه والي او په ښار کې د ترافیکي ستونزو د حل په موخه نوي پروګرامونه تر لاس لاندې نیولي دي. د بلخ ولایت د ترافیکو مدیریت د ښار د ترافیکي وضعیت د ښه والي لپاره له خپلو نویو پلانونو څخه خبر ورکوي. د دې ادارې د مسؤلینو په وینا هڅې روانې دي څو د ښار په بیلابیلو سیمو کې ترافیکي اشارې په بنسټیز معیاري او د ښاري اړتیاو سره سمې تنظیم کړي. د بلخ ولایت د ترافیک عمومي مدیر د ترافیک د غوره مدیریت په برخه کې د دې ادارې اغیزمنو اقداماتو ته په اشارې سره وویل چې د معیاري او عصري ترافیکي اشارو جوړول د ترافیک ادارې له مهمو پروګرامونو څخه دي. نوموړي زیاته کړه چې دغه اشارې به په نږدې راتلونکي کې د تخنیکي اصولو او منل شوو معیارونو له مخې جوړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. موږ تاسو ته اطمینان درکوو کوم ترافیکي اشارې چې د په ښار کې دا موږ د ټولو ښاره څخه کښته کړي دي او د ترمیم اراده یې لرو
په ضمن کې موږ داسې ترمیم ستا چې کوم د بیشتر یا پیشرفته هیوادو کې چې کوم اشارې دي د هغو څه مو خریداري کړې ده هغه مو په شرکت ته په ټکا ورکړي دي. انشاءالله العزیز په ښار کې به هغه اشارې موږ نصب کوو چې څومره پیشرفته اشارې دي. انشاءالله العزیز خدای کول ښار به ورسره منظم سي او نور ترتیبونه به ورسره برابر سي. او موټروانانو ته مو دا هدایت دی چې کوم قوانین ترافیکي چې دي دا ځان سره مراعات کړي او اشارې ترافیکي مراعات کړي ځکه دا د دوی د سهولت د دوی د ژوند د بچاوېدلو په اساس باندې موږ کار پر کړی دي او انشاءالله دا به ترمیموو او چې دوی د اشارې څخه استفاده وکړي. انشاءالله که د الله رضا او مشکلات به هم سره کم سي او نور مشکل به هم نه وي. د مسؤلینو په وینا د دغو پروګرامونو په پلي کېدو سره به په ښار کې ترافیکي نظم رامنځته، د ښار په کچه به ګڼه ګوڼه راکمه او ښاریانو ته به اړینې اسانتیاوې برابرې شي. همدارنګه د دغو ترافیکي اشارو جوړول به د ترافیکي پیښو په کمولو او د پلي لارو د خوندیتوب په زیاتولو کې مهم رول ولوبوي. د بلخ ولایت د ترافیکو مدیریت ټینګار کوي چې دغه اقدامات د نورو اړوندو ادارو سره په همغږۍ عملي کیږي او اساسي موخه یې د دایمي ترافیکي نظم رامنځته کول او د مزار شریف ښار د مخ په زیاتېدونکو اړتیاوو پوره کول دي. د بلخ ولایت د شورتېپې ولسوالۍ په دالي کلي کې د ګڼو ورزشکارانو ترمنځ د کورش سیمه ییزې سیالۍ ترسره شوې. دا سیالۍ د بلخ ولایت د بدني روزنې او سپورت ریاست تر څار لاندې تنظیم شوې وي. د بلخ ولایت د اولمپیک بدني روزنې او سپورت ریاست اړوند د کورش فدراسیون د استازولۍ له لورې د دغه ولایت د شورتېپې ولسوالۍ د دالي په کلي کې د 40 تنو ورزشکارانو ترمنځ د کورش سیمه ییزې سیالۍ ترسره شوې چې یوه شپه ورځې دوام وکړ. د دغو سیالیو په پایله کې 3 لوبې په مساوي ډول پای ته ورسېدې او 18 نورو ورزشکارانو د خپلو سیالانو په ماتولو سره لومړي مقامونه ترلاسه کړل. د یادو سیالیو له ترسره کېدو موخه په سیمه ییزه کچه د کورش لوبې وده او پراختیا بلل شوې ده چې د سیالیو په پای کې د مسؤلینو لخوا غوره ورزشکارانو ته ځانګړې شوې ډالۍ هم ورکړل شوې. د بلخ د ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو دا د دې مهال خبرونه تر بیا ښه وخت د الله په امان.